وګورونو السلام علیکم سلام قبول او منظور کوي او سلام نه پس زدا خبره کومه کنه چې دې ګولالی چې کم ده نو دې زما په مشر پسې ډېره خبره اترې کړې دي او نور دا خبره چې کم ده نو د ناکام او د صبر نه ووته ځکه د صبر نه ووته چې دا روزانه زما په دې مشر پسې ولې دا خبرې کوي څه ګناه زما دې مشر کړې ده څه ګناه زما دې مشر ټیکټ یې نه دی ورکړی ٹکٹ ہے نا دے اور ٹکٹ ہے نا دے ورکلے نو خبر دار چ نو چی ٹکٹ ہے نا دے ورکلے کنا نو نو ولی چ کم دے نو زما پدے مشر پس چ کم دے نو دا خبر ہے کئی اللہ وہی ما پا دی پاٹے کی قربانیاں نی ورکلے او مالا پدے پاٹے کی قربانیاں نی ورکلے زا مالا تا تا کر قربانیاں نی تا گورا سرستان نے ماچوے لاستان نے ماچوے پندستان نه ماته شو خپستان نه ماته شو او ته چې کم ده نه په دې پټې کې ما قربانی نه ورکړي تا ته ګورو قربانو ته ورکاو ورکاوونه ته ګوره او ته دې پټې نه باندې داسې پاتم نه کله کله لکه د مڼې نه چې خلک مچ پاتې مچ داسې باندې ته پاتو ما پردم نه پردم نه قربانی او کنا دا خډیرا غلط خبرې کړې زمو په لیډر پسې زمنګ په دې مشر پسې چې کومې خبرې کړې کنا دا ملې وارنینګ درکې ګولالي وارنینګ ملې درکو او قبل اورز دې دا خبرې کړې کنا او پتا پسې مالی کې رانا نه کا کنا نو زبا بس شانتې ما او بل خبر درته دا کوم ګولالي چې ستاپ مزغو کې ډاډ شو دا ډاډ او لاله شو ډاکټر لا چې ډاکټر لا غور وکي غور ته روزانه زما په دې لیډر په کلی کې دا غور خوشاله په څه والے نه دې پرې دم نه نه او تا زرا کار کړم په بل ورځ مې ستا خبرې لیدلې دي لیدلې چې زما په دې لیډر په سي دې کمې خبرې کړې راوی چې زو وسم په پی ٹی آی کې او تل اوس زم وسم په پی ٹی کې پی ٹی آی کې در ځواله تا ته ګر سر ته دی ګر لا وی ما قربانې نې کلی نو د دې په مزغو کې پرختي د دې په مزغو کې دا شو د عرب خان رورا یا رورا یا رورا کنا رورا کنا خانه مې بیا د پاجل خانی ته ګوزي څه چل ور سکو پریتی چارتا یک چې کله پټکی په سره او کله پټکی په سره او چې کومه ده کنه ځان یو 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 دغه جوړ کله نه اپلاتون اپلاتون دې ځان نه جوړ کله نه او نو ور رښتیا دا به وټونو غټي کده زما نه و وګه کال قانون دای غزا دای میدان عرب خان رورا دې ګول علي لا لا لفو کله لا عرب خان رورا دې ګول علي چې کم نه نو زما په دې لیډر پسې چې کم غړو غړو خوشان د لولي کنا نو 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 دا خدای ته معلومه ده الله پاک ته معلومه ده بس دې پټې و دې عزت پر کړه او وس خبرې کې نو دا خنه کې نو دا خنه کې او و خبره سید په مزغو کې ډش مزغو کې ډش شوه د مزغو کې ډش شوه د ډش او چرته دلاله شي ډاکټر له ډاکټر ته دی و چې په مزغو کې مې ډش شوه دې او ڈاکٹر او ڈاکٹر بولے دوایا نی ور کیا ہے ابے بڑا پٹکی مٹکی نہ ابے بڑا پٹکی نہ ہو ولک تے سبا کو پروگرام دے پروگرام لبزی تو تکانتا یار ارے قان رو را تو تکانتا بزما پروگرام نہ کو دے گلالے گلالے لال زل سین سلو اینو نہ ڈاکا لے دے دے خبر ہو سارا مڑ پتہ کار غرض میں ساتا